تازه خبر، جنرال مبين کندهار کې د طالبانو لخواني ول شوی. آیا کندهار د آی اس آی په مرکز بدل شوی؟ جزئیات هم دی ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. سمو دا وړاندې کله چې جنرال مبین پر پاکستان او ملا ډیزلی نیوکه وکړې نو د طالبانو لخوا ونیول شو، خو دا چې ډېر شمېر طالب فعالانو د هغه د خوشي کېدو غوښتنه وکړه نو طالب مشران مجبور شول چې جنرال مبین خوشي کړي. څو ورځې وړاندې جنرال مبین کندهار کې د میش چارواکو لخوا غوښتل شوی و او د سرچینو له مخې هغه څخه یې د پاکستان پر ضد د خبرو په اړه وضاحت غوښتی و. سرچینې وایي جنرال مبین بیا هم په خپل دریځ ودرېدلی او پاکستان یې یو منافق هیواد بللی. همدې سره نوموړی کندهار کې یو ځل بیا نیول شوی او نامعلوم ځای ته وړل شوی دی. یادوي وي چې یوه اونۍ وړاندې د ملا ډیزلی نږدې کس حافظ حمدالله ملا هیبت الله او ملا حسن ته پیغور ورکړی و چې ستاسې پښتون کې جنرال مبین زموږ د مشر او هیواد پر ضد غږ پورته کوي خو تاسو چپه خوله یاست. د جنرال مبین نیونه د یو شمېر طالب فعالانو له غبرګونونو سره مخ شوي چې یو شمېر یې دلته تاسې سره شریکوو. خاطف مختار لیکلی زموږ لومړنی او دقیق معلومات داسې ښایي چې جنرال مبین یې په کندهار کې نیولی دی، نو اوس موږ نه پوهیږو چې داسې بار بار نیول په څه معنا او مفهوم دی. موږ په داسې کړنو سره خپل ملت ته انځور وړاندې کوو. شیرزاد لیکلی جنرال صاحب په کندهار کې شیخانو نیولی او بندي کړی یې دی، نو داسې مبارزه څه فایده کوي چې نه حق ویلی شي او نه هم د وطن ګټې پکې بیانولی شي. جنرال صاحب د پاکستان خلاف یو څه خبرې وکړې، اوس بیچاره په مشکل کې دی. داسې خو به نه وي چې کندهار د کرنلانو او آی اس آی مرکز وي. نظیف لیکلی جنرال مبین خان یې یو ځل بیا په کندهار کې نیولی، تر اوسه یې لامل نه دی په ډاګه شوی چې نوموړی مبین خان غلطي څه ده چې بار بار نیول کیږي. جنرال مبین خان څخه مبارزین د دفاع په خطر د نظام هر حاکم مخکې ودرېږي. ښه به دا وي چې جنرال آزاد کړل شي، لامل یې په ډاګه شي. قدرمنو کتونکو، تاسې د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.